عليكم. انا نعمل مع زعما دا ادلي شازير زو سي وان بوغا كي دي خصوصا ملي غادي نندا نيوز دا تي زو سا تاع دو تي ادلي شازير زو سي وان نديو نا دا تعاون بعد ان دخل كنا بحتى هو تلا او خالكو بي سام دستي بايرنغو كون اذا تمنى دا دي فيديو نا ماخ كي زت دا يا تي نو تاسو كو تشال زمون بادي تشانل كي نيو اي حتما دا زعما دا تشانل سبسكرايب كي باك او سادا تاري نشانو اخي خايا و نبي معلومات فيديو تاسو تا با اساني باندي دار بو اسي كي اذا تمنى زمون دا فيديو دا ستا اخر بو يو تشي تاسو تنا بو معلومات لا سي كي تشين دا درو دي او كو شته چې الیشا یې نه په پای رنګ لګیدل دا او وفات شوی عزتمنو الیشا 001 نن د فیسبوک په پاڼه باندې یعنی دا نیوز ډیر تیزو سا چری دو چې خا وایره یعنی چې الیشا 001 نن د شپې او نه بعد یې په پای رنګ باندې لګیدل دا او وفات شوی دا عزتمن زمون خپل مينوال ته دا درخواست یعنی دا نیوز دروغ دروغ دی ولی چې هغه دا شانتي یعنی په کمپیوټر باندې تصویر ساز کړی دی او هغه تصویر په پاسه لګول دی نو آډیو خبرې پېښوي دي خدا خبرې بالکل دروغ دي دې کې څه خبره اړشته نشته دي الیشا 007 په خپل کور کې ناشته ده الیشا 007 تر اوسه پورې چا نه اشتلا او چې اوس یې د تبلیغ لا اختیار کړ نو اوس به خلک ډزې کوي یعنی دا بالکل دروغ خبره ده ولې چې اوس خو یې خلکو ډېر فخر پرې کوي چې یعنی دیم دغه شان ته یوه تبلیغي ده او د تبلیغ لا اختیار کړل ده دا خو اوس موږ هېڅکله هم داسې کارونه نشو کول یعنې د چا زړه ته پې توک ورسېږي عزتمنو ما چې په خپله د دې دا نیوز وکتلو نو ما زړه ته په ډېر غټ دوک ورسېدو ځکه ما ویلې چې دا خو زما مخکې کوچا ایشته وي نو هر سړی پرې خوشحاله و ولې چې یوه ډمه وه او ډانسره وه ټول د پښتنو نوم یې نه شرمولو اوس خو چې ویشتل دا خو ډېر بد وشول ځکه د دې د خبرې ځکه بد وشول چې اوس خو یوه تبلیغي ده یعنې خلکو ته ښه لار ښوي او خلکو ته یعنې ښه خبرې کوي او خلکو ته ترنه یعنې څه ضرر نه رسېږي عزتمنه یو زه درته بیا هم وایم یعنی دا تر اوسه پورې ژوندی دا چا ایشته نه ده یعنې دا نیوز ډېر دروغ چلېدلی دي او دا دروغ دی دا نیوز ما خپله هم کتلی وو او چې ما وکتل نو زما زه ته بیا غټ دوک ورسېدو ما یې بیا پوره معلومات وکړو چې دا راشه ویې ګوره چې دا صحیح دي او که دروغ دی زمونږ سره یې بیا د موبایل شمېره وه او په هغې باندې مو ته ټلیفون وکړو یعنې زنګ هم ورته واخلو خبرې مو سره وکړلې چې خبرې مو سره وکړې نو هغې ویلې نه داسې څه خبره خو نشته دی مونږ ته خو یعنې داسې څه معلومات نشته دی چې یعنې زما په فیسبوک دغه شانتې نیو چلېږي نو بیا ورته ما ورته موږ هغه د فیسبوک پاڼه مې ورته ولېږله او ورته یې چې ویې کتل نو ویې ویلې چې دا خو رښتیا دغه شانتې فیک نیو چلېږي عزتمنو ما بیا دغه شانتې ویډیو ته د دې لپاره سازه کړې یعنې دا دروغ دی اوسه پورې نه ده لګېدلې او نه دي هغوی ته د اوسه پورې د خپل کور نه بهر ته هم نه دي راوتي عزتمنو موږ سره نننۍ د دې پورې معلوماتو او چې نوي معلومات موږ سره تلو نو د حتمن به موږ تاسو سره نوي معلومات شریکوو وایي حتمن کو تاسو که چېرې زموږ په دې چینل کې نوي وایي حتمن درسره زموږ د چینل سبسکرایب کوي خواهش ورسره د ټلۍ نشان ووهئ خایه یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي